السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم استاسرو استاسو مرغری نظام الدین سمر چم کتن کی مرغری دمو دا پیغام اور دا اللہ دا رضا تاسو دعا گانی مو کین اپنو مو کین دل دکی دا گوڑا گٹ سرا یو نا خوشگوار واقع او شولا تانی اسیدن کی سپیم لراغلی او چاگے سرا ادوا طالب علم د نستای بچونگیو دا تقریبا دا 20-22 سال په عمر کیو مونږ په خپلم اندر سپاٹ اگ دگی تراغلی او سمر چم دا په خطا تلی دا دا چکدانی دا پولا پوری لاندی یونیسٹای پولا پوری سمر خلق چی پا دی غالا مانی را غلی دی سیل سپاٹولا یا مطلب سو پا ابو کی لام بی نو پا دی آدم خور در یا سوات مانی نظر واچوائی مونگم دا اللہ در را غلی و تاسم دا اللہ در را اولا گئی زمون سر چکم دی پا دی غم کی شرک شای مونگ کوشش کوزا که چی دا دا سین غم دا سیوی چی دی تا پا خلق قوم متفق کی سوک په یوزی کی سوک په بلزی کی سوک په یوزی نه شروعات سوک د بلزی نه داسی په یوتن په دبو مانی نکیگی خو بہرحال دی وارسان سوک تے جسے بو ہاں راشا جسے بو دا سنگ واقع شیو ارشد سیف ساسرم دے ہاں دی وڑو سون عمر ہاں او هغه وای چې یو ماشوم چې کوم دی نه غل امبلو هغه وته زی ټوپ کوم بیا به بل ورته غشوي دی هغه بیا د پانو چې کوم دی راځه کړي دا فیملی مونږ رخصت کړي دا او دا چې کوم نه هغه ماشومان هغه بیا دا کړي خلک دلته کوم کسان دې نه هغه چې را فاخرني دغه چې دقل څنګه یو ماشوم دا ګوړه ګټ څومره مرګري دي سمڅې لاندې مرګري لامبو ځن مرګري هغه ټول ته مونږ اپیل چې پردا کاران ته ورسره راوځي مونږ هم پردا کاران ته ورسره لګي داري و زمونږه هغه تکل زمونږه هغه سپیڈ جی کم دیا کا مونگا دا اللہ دا رضا خپلا کو تاسم دا اللہ دا رضا جی کم دیا پا دی ابو مان نظر واجو ایک اچھا تم معلوماتو شو نو بالکل بھائی قریب تانے سر چوکے سر رابطہ کولی شای او کدہ غم نہیں نو بیا 1122 ملاوائے حل تبر اللہ امبولنس راجی را خیر سرا نو سمر چونکہ تن کی مرگر ری اگر دعا گانی کوئے او اللہ دے خیر کی